अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक सर्वर टेक्निकल वोकेशनल इंस्टीट्यूट न तاسو ته هرکلی وایو څنګه چې زموږ موبایل ریپیرینګ کلاس سٹارټ دي 15 کلاسز شوي دي نن ان شاء الله شپږم کلاس دی او دا مونږه سرور ټیکنیکل ووکیشنل انسټیټیوټ طرف نه تاسو ته فری کلاسز اخلو دا صرف دې لپاره دي چې کوم ملګری زموږ نه لري دي مسافر دي زموږ سنټر ته نشي راتلی نو د هغوی لپاره فری کلاسز دي او شیر یې کوي چې بل کس ته مو رسي هغه کسانو ته چې څوک بېروزګار وي ځان له خو بله 100 روپۍ ګټي ویډیو لایک کوي شیر یې کوي نو نن به راځو انشاءالله شپږم کلاس باندې هغې کې به مونږ تاسو ته ښایو د چارجینګ بیس طریقه او پریکټیکل کار دی د هغې کې به لږه ډېر تاسو ته تیوري ښیم کله چې ملټي میټر کار ته راشو نو انشاءالله تاسو به هغه پوینټونو باندې پوهېږئ چې چارجینګ بیس بدل کو کار نه کوي نو هلته موږ سره د پوینټونو مسله نو هغې باندې هم راځو فلحال زه تاسو ته پریکټیکل کار در کوم راځئ چې ورشو انشاءالله مونږ راغو خپل ریپیرینګ لیب ته او دا مونږ سره سټینډ بورډ سټینډ دی او مونږ سره دا چارجینګ بیس دی انشاءالله نن به دا بدلو دا به چینج کوو بیا به راځو کمپلیټ ډیټیل باندې د دې پوینټونو باندې د دې دا 15 پوینټونه تقریبا مونږ سره تاسو ته وښکاري نوکیا موبایل کې چې کوم دی دا مونږ سره 15 پوینټونه راځي دلته دې کې مونږ سره دوه اهم د چارجینګ دي دا نور چې کوم دی مونږ سره ډیټا دي دې پوینټونو باندې به بعد کې راځو انشاءالله نن تاسو له پریکټیکل کار در کوم دا مونږ سره بورډ سټینډ دی نو دا مونږ دې کې فکس کوو دا ډېر ضروري شی دی که تاسو سره دا نه نو بیا تاسو څه بل څه هم پېښ شي مضبوط والي دپاره او کوشش کوئ چې پرمننټ کار کوئ دا مونږ سره مضبوط شو دا مونږ سره ایسی پیسټ د ټولو نه مخکې دا به اوچتو په هیډ ګن باندې کاویې باندې به نه اوچتوئ دا مونږ دوو طریقو باندې لګولی شو یو مونږ لګولی شو په کاویه باندې په هیډ ګن باندې هم لګولی شو په هیډ ګن باندې مونږ هله لګو د دې شاته مونږ ګورو چې یاره دې لاندې خو څه نشته آی سی وغیره نو بیا مونږ هیډ ګن باندې نشو لګولی اکثر مونږ سره غټ آی سی نو بیا مونږ لاندې نشو لګولی هغه بیا مونږ په کاویه لګو نو دا اوس مونږ چې اوچتو هیډ ګن باندې به اوچتو مونږ دلته پیسټ واچولو کوشش کوئ چې کم یو چارجینګ بیس تاسو روغ اوچتوئ لاندې نه اوچتوئ چې کم یو خراب وي هغه به تاسو بره نه اوچتوئ ځکه که لاندې نه تاسو اوچتوئ نو لاندې نه چې کم دی هیټ ورکوو نو د دې دا پوینټونه نه دا پرنټونه چې کم دي دا ګرم شي او مونږ غلط طریقې باندې دا روچت کو چې غلط طریقې باندې دا مونږ روچت کو نو بیا مونږ هغه پوینټونه مونږ سره میس شي نو کوشش کوئ چې دا کم یو چارجینګ بیس خراب یا بره نه اوچتوئ ایر چې کوم دی تاسو به ساتئ د هیټ ګن ایر 5 کې او هیټ به تاسو 350 کې ساتئ ما سره دلته کیمره لګېدلې ده هیټ ګن چې کوم دی زه بالکل سیده نشم نیوی نو تاسو به کوشش کوئ چې هیټ ګن به تاسو سیده نیسئ صحیح شو ده خیر په نشي ایمانه ټویزر هلته پاتې شو او ما سره ایفون دی پاس کېږي نه نو دا ځکه به زه ډایرکټلی په دې سرجیکل بلیډ اوچتوم بره نه چې اوچتوئ تاسو دا فایده ده پکې چې پوینټونه به نه میس کېږي تاسو نه مونږ سره چې پوینټ میس شي هغې هله مونږ سره شته خو بیا لږ تکلیف وي هیټ ما سره لږ کم دی تاسو 400 ته یې ساتئ اټومیټک هیټ ګن دی نو لږ سلو دی بعضې ټایم یو نیم چارجینګ بیس یې هغې نه لوګې وځي نو تاسو به نه یېرېږئ چې دا دې کې دننه مونږ سره پلاسټک راځي نو هغه مونږ سره دغه شي ویلی شي بیا چې کوم دی لوګې کوي دا مونږ سره اوچت شو چارجینګ بیس کوشش کوئ چې څنګه اوچت شي زر زر کاویه رالی د دې صفایي کوئ داسې
چې کله هم په هیټ ګن لګوئ نو دا ذهن کې ساتئ چې یاره موږ سره به دلته سوډلنګ ویر اچو دلته د کاویې طریقه موږ سره داسې چې سوډلنګ ویر موږ بیا نه اچو دلته. نو زه دا ته پیل تاسو ته د کاویې طریقه وښیم. لګوم به په هیټ ګن ځکه چې هیټ ګن باندې ښه ښایسته لګي. دا موږ سره 8600 چارجنګ بیس دی. دې کې دا 2 ډاټونه دي دا به ترې لرې کوو. په کاویه چې کله هم لګوئ نو دې نه به دا سوډلنګ ویر مکمل صفا کوئ چې دا سره فکس کینی. ستاسو ټایم نه خراب کوم صرف کنسپټ دله کلیر کوم چې لګوئ نو کوشش وکوئ چې پهله 15 پوینټونه ولګوئ د دې ډیټا پوینټونه او چارجنګ پوینټونه بیا مضبوط والے کوئ. اصل کې تاسو پهله مضبوط کوئ او بیا اخر کې پوینټونه لګوئ نو هغه تاسو نه فکس ولګي بیا تاسو نشئ دغه کولی. نو پهله 15 پوینټونه لګوئ بیا یې مضبوط والے کوئ. صحیح ده. اوس چې کوم دی ورځو به هیټ ګن باندې لګولو طریقه ښه ښایسته او پایدار کار دی هیټ ګن. نو راځو چې هیټ ګن باندې لګو روریا دلته به ورکو سوډلنګ ویر. ډیر مو ورکوي سوډلنګ ویر. د دې دا 15 پوینټونه ما چیک بالکل آمنے سامنے کېږدم ورته. ما سره ټویزر فلحال نشته. ټویزر باندې ډېر ښایسته کېږي. ما فکس کو بالکل او چارجنګ بیس زه نه خوځوم. اوس به زه لاندې نه هیټ ورکوم. هیټ ګن باندې واله لګوئ چې لاندې چرته آی سی وغیره نه وي. هسې نه ستاسو لاندې آی سی یا سکرین او تاسو وله هیټ ورکوئ نو به سر سبق ورې روان کوي. لږ لږ زه زور ورکوم برنه. پنځه پوینټونه فکس دي. معمولی مانا کوګ ولګېدو دلته زه یې سیده کوم. تاسو به ډایرکټ په کاویه راوالی. د دې پوینټونه به سولډ کوئ خامخا. بل کلاس کې به راځو د دې پوینټونو باندې او لږ لږ ملټي میټر کار باندې هم راځو. نو امید لرم ستاسو به دا ویډیو خوښه شوي. ضرور لایک کوي او شیر یې په دې کوي چې بل غریب دپاره به لږ سوچ کوي چې زه ما صرف دې دپاره دغه کړی دی دا کورس چې د چا لکه هنر نه وي هغه دپاره لږ دغه کوو کوشش کوو چې څه زده کړي. ضروري نه ده چې زموږ سینټر ته راشئ او خپل ځای کې کوئ که موږ نه لرې پوه شئ. او الله آباد ساته. بس دا موږ سره چارجنګ بیس ولګېدو ښه مضبوط ولګېدو. ښه په هیټ ګن پوخ کاري په کاویه هم ښه پوخ کاري. پریکټیکل به تاسو ته زه په کاویه هم ښیم انشاءالله. نو مایل چې ستاسو ټایم خراب نه شي او ښه ښایسته مضبوط ولګېدو. کوشش به کوئ چې سوډلنګ ویر دلته ډېر نه اچوئ. ګوره سوډلنګ ویر بعضې ټایم موږ ډېر واچو هغه دننه لاړ شي دلته کې خپل سوري. دا وګوره دلته چې ډېر لاړ شي نو بیا چارجر نه ورځي. او بله خبره چې کله تاسو چارجنګ بیس ولګوئ چارجر دلته ور کنیکټ کړئ
او د ملټیمیټر ماینس دلته وګورئ پلس یې دلته وګورئ. د چارجینګ بیس فارموله به تاسو ته ښیم پلس ماینس. نو وګورئ که کرنټ تاسو سره ځي اکټیو او تاسو سره بیا چارجینګ بیس کلیر لګېدلی، که تاسو سره اکټیو نه ځي نارمل ځي نو چارجینګ بیس کرنټ نه پاس کوي. دلته نه بس تاسو کلیري بیا که نه بیا ملټیمیټر ماینس ماینس باندې کېږي پلس پلس ټرمینل باندې. نو که اکټیو کرنټ لاړو خو ستاسو چارجینګ بیس سره څه کلیر دي، که اکټیو لاړ نو ستاسو به دلته کې آیسیانو کې مسلې د دې پوینټونه او آیسیانې پاتې شي. دا ورته بیا نیکسټ ویډیو کې ځکه چې راځو به سکرین لګولو طریقه په دې به سټیپ بای سټیپ راځو. ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. الله حافظ. خپل خیال ساتئ. الله حافظ.